سلامونه سلامونه، السلام علیکم. څنګه یې خیر برابر ټیک ټاک یې جوړ تکړه هر دوز سټڈی دی خو میرا غستی دا او موږ اوسم د مامو کریو او خپوره کار نو کې موکو هر سټڈی چی کنه په خپل ځای کې فون کوي لکه خپل پوز یې چی کنه نو زم د پار ای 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 کورځه خبره بد پرته دا او دا سین نو مخامخ الله لا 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 په دې باندې بیا خو ځانه سوري دلاري سوري کنه هاي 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 الاختخ بيجي دي سوا غزي او كاتكيني دي يقول يا زانا مزيخة تس باي مزينة بويه ايه ديك خاجو يا ريان واس برو ختم ريان برا كار يا دي كار سنگ ور ران ريان كم سبجكت يا دي انجلش انجلش زوم پلان جوړ شو چې کرکټ لای اوسه دغه د ټاون دی اغه ته زوم نو راځي چې زر زو یاره ټایم نه وخت دی بیا وزل ته گیم شروع کو خو زو گیم خو بګو شو دویم شروع دی یار بس فائنلی واپس کور ته رالو نو اوس یو کې فوټبال تړه شو یا فوټبال وکو او یا کرکټ وکو دا ګورو غا ها بوللا کوم نه بول مون پکې فوټبال مو نه کو ځکه چې بال ورک شو ول ته ما ډېر کو جو لاړو پټي سایډ ته پته نه چر ته لاړو کوی نه یو کړل ان شاء الله بیا به راکی اوس ورک شو نه سکی اے ہائے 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 مجھے رو اللہ دا ٹی ترس مزہ نہ کہ دا دا سین سخت کر میرا او ہے تا لسر ما گوری او تاس بس سوچ کو چلے دا ولاگ لگا بس ختم شو شروع ہونے سے پہلے ہی ختم ہو گیا تاس بس دا سوچ کو دا دس چلے شی ماریا دا ولاگ بالغ میں نن بتا ولاگ کہ اگر خیر سر ما چتا پلس منٹ اوے کڑا چوں کو تج 2 منٹ ولاگ کڑا بس یار اوس ول اینڈنگ کوم انشاء اللہ نہ نیا ولاگ بڑی عزت کو لے لگا دوست نہ نیا ولاگ سٹارٹ کوم دوست سبا دے رگا پوئے کہ تا سب پوئے ما بڑی سائنس بڑی خلق نہ پوئے خدا دے پوئے بڑی بس دا ونے ولاگ کو ولاگ خوش ہوئی نو لائک کی شیئر کی سبسکرائب کی او بس تے نو یار نور سو کو اللہ حافظ نن سوانے ولاگ بخ کو انشاء اللہ تعالی اللہ حافظ